Bismillahirrahmanirrahim. Brothers, third class kin dharan kaman yusu muhim options ma dikhar kalu razu amdaran ga help in support mung hum discuss kalu default programs default programs ke mun sire su dir ziyat muhim command si muhim options thi ji bada ban ve ta susan koi ki brothers lumde de mun sire pat ki set program access in computer default that is ziyat muhim de brothers جی کل ہم پتہ بانے کلک واخلو مون سر دری آپشنس رازی مائکروسافٹ ونڈوز نن مائکروسافٹ ان کسٹم مائکروسافٹ ونڈوز بان چی کل کلک واخلو دا ونڈوز مربوط چی چمرا سافٹ ویئر مونگ انسٹال کرے اگر مونگ تا ون بے ون شو کئی اگر نت سخر اس تینل مائکروسافٹ کے مونگ سر اگر چنور کو مونگ یو سافٹ ویئر انسٹال کرے اسی اگر مونگ تا شو کئی او کسٹم کی مونگ تا نور آپشنس را گئی دیٹ از یت مهم آپشنس دی برادرس د مثال په ډول سره سبا ورځ زه غواړم دلته ما سره دغه انټرنیټ ایکسپلورر او ونډوز میډیا پلیئر دې کمپیوټر کې نو اوسي یا کار نه کوي یا مثال د ډول سره د ویډیو ته پلے کې هغه نه اوپن کیږي یا د انټرنیټ څخه استفاده کې ایکسپلورر ته اثر نه اوسي نو دا د هغه ځای سره څنګه کیږي هایډ کیږي د مثلا د چې تاسو ونډوز خراب شوې ده نو د مثال په ډول سره موږ راځو د سټارټ مینیو ته راځو هغه نه بعد موږ راځو ډیفالټ پروګرامز ته نو په دې کې موږ راځو سیټ پروګرام اکسس ان ډیفالټ ان کمپیوټر ډیفالټس په دې باندې کلیک اخلو او بیا راځو کسټم ته په کسټم کې برادر تاسو ګورئ موږ سره انټرنیټ ایکسپلورر دا انټرنیټ ایکسپلورر دا او دلته ور سره هغه ټیک مارک آن دی د موږ سره فی الحال څنګه ده کار کوي که چېرته موږ سره دا ټیک مارک څخه موږ ایسته کړو اوکے کړو او دلته ور سره شو د سټارټ مینیو ته آل پروګرامز ته دلته موږ سره هغه انټرنیټ ایکسپلورر چې کوم هغه براوزر دی هغه موږ سره څنګه شو ریموو شو په ټاسک بار کې هم موږ سره په دې پلانچ ایریا کې نشته نو دا وسنګ راولو سیټ پروګرام اکسس ان ډیفالټ ته براشو کسٹم باندې وکلیک واخلو انټرنیټ ایکسپلورر دا د په دی باندې کلیک واخلو دا چیک مارک ورته څنګه دی اٹومیټیکلی آن شو کتا سٹارټ مینیو ته راشي آل پروګرامز تا او دلته اوس ورکې انټرنیټ ایکسپلورر یا سرچ کې یا ودې ټاپک کتا سو ګوري اٹومیټیکلی تاسو سره څنګه شو انټرنیټ ایکسپلورر مې تراله همدارنګ وینډوز میډیا پلیئر که دیم سره سبا ورځ کار نه کوي یا دا موږ سره هایډ اوسي نو چې ته به راځو سیټ پروګرامز ته به راشو کسٹم باندې به کلیک واخلئ دلته موږ سره نور او څومره میډیا پلیئر چې باندې انسٹال کړي ون بای ون شو کوي لکه زه ونډوز را میډیا سینټر غواړم چې کوم د ټاسک بار ایریا څخه هایډ کوم یا یې ریموو کوم نو زه غواړم دا اصل کې ډېر د میډیا پلیئر باندې به زه خبره وکړم دا میډیا پلیئر زه غواړم دا څنګه کوم برادرز دی میډیا پلیئر ته مخامخ وګورئ دا ټیک مارک چې دی دا به زه ایسته کړم او بیا اوکے کړم داسې نو که زه اوس راځم دی ټاسک بار ایریا ته ما سره میډیا پلیئر نشته که سٹارټ مینیو ته راشم آل پروګرامز ته دلته هم ما سره ونډوز میډیا پلیئر څنګه دی برادرز نشته نو دا سی ون بای ون کدا تاسو راولئ سبا ورځ د براشي کسٹم ته او دا میډیا پلیئر ته مخامخ وګوري دا ټیک مار په تاسو څنګه کې بیرته ټیک مار باندې کې اوکے به کې داسي نو اٹومیټیکلی به تاسو سره څنګه شي دا ونډوز میډیا پلیئر به تر شي کتا سو دیس سٹارټ مینیو تر شي آل پروګرامز ته او په دې کې بیا دلته وګوري آل پروګرامز باندې کلیک واخلئ نو وینډوز میډیا پلیئر به تاسو سره څنګه اوسي راغلی اوسي د یو تاسو ته ویزیبل اوسي دا وګورئ برادرز وینډوز میډیا پلیئر په دې باندې رایټ کلیک واخلئ او په دې باندې رایټ کلیک اخلو او راځو پین ټو ټاسک بار ټاسک بار ایریا ته مو څنګه کو موو کو نو زه په اسانۍ سره کولای شم د څه څنګه وکم استفاده وکم دنا پاس کوم ګورو برادرز په دې ځکه کوم سره نیکست کوم آپشنز دي چینج اٹو پلے سیٹنگز اٹو پلے مینز برادرز چې کله مون فلش ورکاو یا سی ڈی ورکاو اٹومیټیکلی دا مون سره څنګه کیږي
او پین کیږي، نو که تاسو غواړئ د وایرس څخه ځان محفوظ کړئ، ستاسو کمپیوټر ته وایرس راشي، نو چینج اوټو پلی سیټینګ څنګه کوي دا آف کوي. لکه د مثال په ډول سره زه راځم دلته دی یو فلش ورکوم کمپیوټر ته، اوس فیګر وکړئ زه راغلم د فلش مې ورکړ کمپیوټر ته، ګوري ما سره اټومیټیکلی دلته څه کوي اوټو پلی ما سره راځي. څنګه راغلم یو دقه برادر صاحب زه، نو دلته تاسو برادر څخه تاسو کتلی اوسې اټومیټیکلی یو وړه غوندې ونډو راځي، نو دا بای ډیفالت تاسو څنګه کوي د چک مارک نیسه کوي، ځکه چې د سره کمپیوټر کې څه کېږي وایرس راځي. راشي سټارټ مینیو ته، هغه نه بعد راشي ډیفالت پروګرامس ته، او بیا په چینج اوټو پلی سیټینګس باندې کلیک واخلئ. ګوري یوز اوټو پلی فار آل میډیا ان ډیوایسز، نو دا چک مارک وایي څه کوي، کاغذ سی ډي ور اچوم، کاغذ فلیش وسي، که هر څه اوس کا سپر ډرایو وسي، واټ ایور که هر څه وسي، زه هم اوټو پلی ما سره مرکه دا چک مارک وځي څه کوم، او بیا چک ما سیو کوم. نو چې کله تاسو فلش ور اچوئ اوټومیټیکلی به تاسو هغه ونډو دلته نه راځي، صحیح ده. او بیا به ستاسو کمپیوټر ور سره هم برادر د وایرس څخه څنګه اوسي محفوظ اوسي. نو دا مو سره یو څو آپشنس وو چې په ډیفالټ پروګرامس کې دا مونږ نه پاتې وو، په دې باندې کار وکړو برادرس. د دې نه بعد وګورې مو سره څه دي برادرس، ډیوایس ان پرنټرس. او په ډیوایس ان پرنټرس کې برادرس مونږ سره دا هغه ډیوایسز چې ما کمپیوټر کې انسټال کړي دي، لکه دا یو نیم پرنټرس دي، ایپسون پرنټر ده، برادر ده، ماوس ده، مونږ سره ټول د سټېټس دغه سټېټس مونږ سره دا شو کوي. اوس سبا ورځ غواړم چې وګورم یو پرنټر انسټالوم، نو چې کله زه پرنټر لین ورکم کمپیوټر ته ما سره اټومیټیکلی دلته چک کیږي هغه د ښکاري به ما سره. نو که تاسو سره پرنټر کار نه کوي، نو تاسو ول راشي ته وګورئ چې آیا پرنټر کمپیوټر سره وصل دی او که نه، صحیح ده. نو دا پلګ ان پلی ډیوایسز ورته هم ویل کیږي چې تاسو څنګه کمپیوټر ته ورکړي هغه تاسو سره. لکه زه مثال ورسره دا ماوس ده، یو ایس بي ماوس ده که نه، زه دا لینو باسم، صحیح ده. ماوس څنګه کېږي هلته اوس هایډ شو، صحیح ده. زه بیا راځم ماوس ورکوم اټومیټیکلی ما سره هلته څنګه شي ښکاره شي، صحیح. نو دا مو سره څه دي پلګ ان پلی ډیوایسز دي برادرس، صحیح ده. پرنټر انسټالیشنس وکړو کمنګ ویډیوز کې بے کار کوم انشاء الله. راځو برادر سٹارټ مینیو کې مو سره څه دي، فرسٹ سٹارټ مینیو کې مو سره نیکس چې کوم دی برادرس کنټرول پینل دی. راځو برادر سو وای چې واټ از کنټرول پینل. کنٹرول پینل څه ته ویل کیږي، صحیح ده. واٹ از کنٹرول پینل، موږ داسې برادر چې کنٹرول پینل از دا پارٹ آف ونڈوز تھرو وچ وی کین کنٹرول دا ہارڈ ویئر. برادرس کنٹرول پینل د ونڈوز یو پارٹ دی چې دې په ذریعه باندې موږ ہارڈ ویئر او سافٹ ویئر کنٹرول. سبا ورځ هارډویر دی، د مثال په ډول سره ما سره یو پرنټر دی، سکینر دی، تاسو غواړم انسټال کوم د کوم ځینه وای کوم د کنټرول پینل تھرو باندې، یو سافټویر دی چې غواړم ان انسټال کوم، یې ریپیر کوم، یې ریموو کوم، نو د کوم ځی په تباسمه کنټرول پینل تباسمه، صحیح ده. ان ایچ کنټرول پینل آیټم از کالډ ای پلیټ. د کنټرول پینل هر یو آیټم څه ویل کیږي برادرس، پلیټس ورته ویل کیږي. که تاسو راشئ دی سٹارټ مینیو ته، هغه نه بعد به راشئ دی کنټرول پینل باندې کلیک واخلئ، دلته تاسو سره څومره دا آیټم ښکاري څه ویل کیږي پلیټس ورته ویل کیږي. دا چې کله تاسو ونډوز انسټال کړئ د کیټګری په شکل کې اوسي، دلته به راشئ په دې باندې به کلیک واخلئ ویو بای باندې، او د ده دغه ویو نه ده، دا ویو کرنټ ویو ما سره څنګه ده برادرس، داسې ده کرن دا د کیټګری په شکل کې اوس ما سره. زه به راشم دلته ورته چې ما سره د لارج آیکن سره راشي، یا دلته راځم ورته ما سره د اسمال آیکن سره راشي، نو دا کټګري ما ورته څنګه کړه چینج کړه. دیس دغه هر یو آیټم د سویل کېږي برادرس، اپلیټس ورته ویل کېږي. ان شاء الله په هر یو آیټم باندې موږ تاسو چیک کوو خبرې کوو. کنټرول پینل د رن کمانډ لارې به څنګه اوپن کوو، رن کمانډ چې کله اوپن کوو موږ ورته لیکو سبه کې کنټرول، کنټرول چې ولیکو بعد هغې نه موږ چې وکړو برادرس پریس
enter. Nu musar basaki kikandu kanadu punch. Yaran command tarashi brothers. Operand command ki control space panel ulke. Abada gina so ki brothers press enter. Tasar basaki kiki brothers kandu kanadu punch. The misar bada ulsara. Zara gandalta run command me open ko Windows key plus R the run command shortcut de brothers. Datte me da run command open ko zatirikam control. Control me type ko enter press ko ma. No kata so ko remas automatically so open show control panel open show. Ya da se ko run command dara shi control space panel ul ke automatically ta sura se ki brothers control panel open ki ki. No munga wa yu chi control panel se de brothers the Windows yo part yo parhada. یہ دپو ترو باندی دپو ذریعہ باندی مونگ ہارڈویئر او سافٹویئر سنگ کو کنٹرول او دی کنٹرول پینل ہر یو آئٹم تے برادر سے ویل کیگی اپلیٹس ورتا ویل کیگی صحیح دا او ہر یو اپلیٹ کی بہ مونگ سر فردر آپشنز دی چی ون بے ون بے ڈسکس کو کد رن کمانڈ لاری واڑو کنٹرول پینل پن کو رن کمانڈ تے برا شو پر رن کمانڈ کی بہ کنٹرول بولی کو او انٹر بہ پریس کو یا بل بوڈ دا دے چی کنٹرول سپیس پینل چکل دا اولی کو موسرا سکی گی اٹومیٹکلی کنٹرول پینل اوپن کی گی کنٹرول پینل پینل مانا یو گروپ تھے ویل کی گی رتا سو فکر رو کی دی سٹارٹ مینیو تراشی دلتا موسرا ہر ستسنگ دی برادرز دا سی کٹ گری دی یو پینل بشکل کی موسرا پات دی نو انشاءاللہ دا ہر یو اپلیٹ کی تاسو سر دا ویزیبل دی دی بانی بکار کو و دا بانی بخبر کو دا موسرا دا سٹارٹ مینو کی موسرا چکو ما خواب آپشن سپاتی ول پاغبا نیم کارو کو اگر سر سنگ کی دا کارڈ بنل موگر سر بھی اتارو کو کو جی کارڈ بنل ستا ویل کی گی انشاءاللہ کمین کلاس کی ورازو جو اپلیٹ باندی با کار کو دا سمر اپلیٹس سمر آئیٹم ستا سو تخکاری ون میں ون دا باندی موچے کو ڈسکشن کو انشاءاللہ